بسم الله الرحمن الرحيم. وطن دير غيرتي وغلي علي خاوري دبرستانه دير تاريخي شعر بنو دلتا بدي دركي راهو ميدان كي راهو سو دبنو شاوخا دير درنو تبرنو درنو سكنجرو ولماو سياسي كاركونانو او دوستانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزانو پښتانه د بدی سره ولادت خلک دي. پښتانه د مرګونو سره ولادت خلک دي. بې حسابه مرګونه، بې حسابه وژنې د دنیا یو مذهب نه مني. بې حسابه انسانان وژل دا د دنیا یو مذهب یو تهذیب نه مني. قرآن کریم د انسان مرګ پر دوې خبرې روا کوي. قرآن کریم کې الله پاک وایي که چا یو انسان مسلمان یې نه دي ویلي خو علما ناست دي چې که چا یو انسان بې دې کوره مړ کړ چې ده د چا نازولي وژلي وو بیا خواس نه کاوه جرګه یې نه کاوه مخ یې نه چپاوه یا دا چې دی د چا په کور ننوتلی وو د چا په عزت نه اوسېدلی وو که د دې دوو ګناه علاوه چا یو انسان مړ کړي قرآن کریم وایي دا داسې ده لکه ټول انسانان چې مړ کړي بیا په دغه آیت کې قرآن کریم وایي چې که چا د یوه بې ګناه انسان ژوند خلاص کړي دا دومره لوی ثواب لري لکه ټول انسانان چې ته په ملکه خلاص کړي انسان الله پاک په قرآن کریم کې وایي وایي ما ډېر په حساب جوړ کړی دي په احسن تقویم انسان د پروردګار تر ټولو خاص جوړښت یې کړی دی بیا یې دی اشرف المخلوقات بللی دی په کوم درګه دای کې عزیزانو زموږ بچان به خلک رانګه نه وژني زموږ بچان دې دپاره نه دي راوړي چې خلک یې خوش وژني که بد کړي دي عدالت شته حساب شته پوښتنه شته پلانا شته بیا به خبره کېږي وروڼه موږ معلومات نه لرو خبر شو چې ته سره عمل جرګه وه بیا ډزې پر وسو عزیزانو خبره دا ده زه دا نه وایم عزیزانو خبره دا ده تاسو ته یاد دي اور مخکې په افغانستان کې دېرش کاله مخکې د دنیا ټول خلک راغلو وایي دلته جهاد دی روسیان راغلي دي یو څه وکړه راغلو عرب راغلو عجم راغلو ازبک راغلو تاجک راغلو زما او ستا وطن یې د جنګ بعد لوچې لوچې کړ فلکاو خلک شهیدان شو په زراو ورک شو په زراو ماینه شو تر اوسه پورې د هغه جنګه زانګې په دې وطن کې روانې دي نن بیا یوان وروره که څوک جهاد کوي که پاکستان کې فوجي جهاد کوي که په پاکستان کې شهباز شریف د جهاد شوق لري که بل څوک عالم الدین شوق لري د جهاد محاذ خلاص شوی دی پر فلسطین ډېره سخته بده ورځ ده اتل دې زره انسانان دم شوږي مړ یو ویډیو کړې وه ځینې ملګري څه خبرې کړې وو کوي دي هر څوک یوه خبره به پښتانه سیاسي کارکنان په دې ځان پوهوي په هر تنظیم کې چې دي دا د تاریخ جبر دی چې موږ پښتانه په دوو ملکونو کې وېشل شوي یوه لیکه ختلې ده د لیکې دې خواته موږ یو خلک خو یو هغه جنا مرګ دی نو عزیزانو پوه
جمهور خو افغانستان دی آزاد ملک دی استقلال دی خپل باچی دا پښتون باید چې ټول دنیا ته ووایي چې افغانستان په استقلال به څوک کار نه لري افغانان پوه شه څنګه باچی کوي څنګه یې جوړوي چیرې یې جوړوي بهرني خلک که کفر دی که اسلام دی په افغانستان به کار نه لري افغانانو د سر په مانځي خپل وطن کتلی دي جوړوي یې نه کاږي موږ په پاکستان کې د چا غلامان نه یو پنجابی پښتون سیندی سرایکی بلوڅ موږ په دې وطن کې اوسو پاکستان تر ما یو کال مشر پاکستان تر ما یو کال مشر دی لیکن په پاکستان کې چې کومه پښتونخوا ده دا د زرګونو کلو عمر لري دا د زرګونو کلو عمر لري دا ځکه هر ما هر عالمي دین هر تبلیغی چې په وطن مهم ځان بولي وطن مور ده وطن مور ده په فارسي کښې واوایي هم یې وطن از ملک سلیمان خوش ده وایي د وطن مینه د سلیمان علیه السلام د ملک هم خوږه ده خار یې وطن از سنب نوری هم خوش ده د وطن پاڼې د وطن ازغي بوټي د بل وطن د ګلونو ډېر ښه ایسي یا یوسف علیه السلام ته اشاره کوي یوسف کې په مصر بادشاهي مې کړ یوسف علیه السلام چې پلار یې پیغمبر یوسف علیه السلام چې په مصر کې بادشاهي وه مې گفت که دا ګیلل یې که دا بوزل یې ګیلان خوښ ده وایي ده به ویل یوسف علیه السلام په مصر کې بادشاه و وایي ده ویل کشکې زه د خپل کلي ګیلان ملنګ وایي یوسف علیه السلام د خپل کلي ملنګي د مصر پر بچی ښه بولي نو هغه بلوڅی پښتون نه دی چې پر بنو ننګ ونه کړي هغه پښتون نه دی پښتون چې پر ګټه پښتونخوا هغه پښتون نه دی پښتون چې پر ګټه پښتونخوا له ډیورنډ مېلمې ولې تر اچکل پور پر دې ننګ ولې موږ پاکستان ته وایو موږ پاکستان ماتول نه غواړو په دا دوې خبرې الفان یې کوي لر او لر یو افغان یا د افغانستان ملي اشاره کي په دې به ته وینې غوسې نه کوې پښتانه په پاکستان کې د اوسني حالت مطمئن نه دي پښتانه په پاکستان کې د اوسني حالت مطمئن نه دي موږ د چا څه خیرات نه غواړو موږ د پاکستان په باچي کې د پښتانه برخه غواړو موږ د پاکستان په باچي کې د پاکستان په پروژو کې د پاکستان په عدالتونو کې د پاکستان په تعلیمي ادارو کې د پاکستان په هر شي کې موږ د خپل کار برخه غواړو چې کومه برخه د خپل جمهور وي چې کوم حق د پنجابي مور لري چې کوم حق د بلوڅ مور لري چې کوم حق د سندي مور لري چې کوم حق د سرایکي مور لري هغه به زما د مور حق وي هغه به زما د پلار حق وي پاکستان په زور پښتانه په زور کلي نه کېږي موږ پاکستان د تاثیر جوړول غواړو دلته به یو آین وي آین دوغ دلته به یو آین وي په هغه کښې به پارلمان په ووټ منتخب پارلمان د طاقت سرچینه وي هغه به پالیسیانې جوړوي دلته به د پښتانه وطن پنځه اویا کاله کېږي پنځه اویا کاله کېږي په پاکستان کښې دننه هغه بنینه دغېږه اوس په پاکستان کښې دننه پنځه اویا کاله کېږي موږ پر لکورې پښتون د چترانه تر بولانه پراته یو په څلور سوبو کښې کښې اټک میاوالي پنجاب دی دا خیبر پښتونخوا دی هغه منځني پښتونخوا ده موږ په بلور کښې یو موږ دا نه منو د چترانه نیولې تر بولانه دا ټول وطن به په یوه سوبه کښې وي نوم به یې پښتونستان وي سکون بچان خپله پښتو ژبه وایي ژبه به موږ سره کول کېږي الله پاک وایي وایي تاسې الله پاک وایي وایي دا زما د قدرت نښه ده صورت رسیر دی کوم صورت کوم صورت چې الله پاک وایي وایي دا زما د قدرت نښه ده
چې د بابا آدم علیه السلام او د حوا نه بچی وجب نه وای جبا الله پاک د خپل ربوبیت تخلیق بولی الله هم دې پر نه کولای نه زموږ دا خبره ده هغه د بابا چې وای وای یو یو پښتون د پښتنو سره ځم تا د پرلاتو مې ورو سره ځم
دام بإيمان حكومات ختم كي يا ما شر مابوت خالتك داي زندہ باد زندہ باد زندہ باد کون پر شروع ہے زندہ باد